زمون د پاکستان مارخور ایجنسی آی ایس آی کچا ما تر دې پوره فارم وې نو غلب ز پخپل را روان نیکسٹ ویډیو کی دا غد چینل پروموشن بالکل مفت کو اس راځو خپل ویډیو طرف ته نو ټایم هم ډیر جات نه وس کو مو ډایرکټ ډایرکټ شروع کو سو لیټس بیگن پلیز سب سره خبر صبر کرای سره نو راځو فرست ویډیو تا او مائی گاڈ دا پوزیشن کی راضی یار او مائی گاڈ یار تاسو دی جنے ته کته جدا سوک ته دادا مس واو دادا مس واو پوزیشن دے کم چ نورا پتہ کڑے دے خدا خیر یار جان دے زبردست خستہ دی کڑے دے قربان تا نا راضی نیکسٹ ویڈیو تا یار شاتنم واو مخنم واو ہر دن واو او مائی گاڈ زبردست یار روزہ تو حالات مطلب روزہ میں خراب نہیں شو یار جان دے راجو نیکسٹ ویڈیو تھا Come on, please. Oh, Husn di kone, kone, kone di. Come on, oh, kone, kone di. Oh, Shima, dol, masobe di. Bada khawata. Jawar, das razi next video ta. او دا شعر د شاید انور د غریب سړی بچی ته ډالای وی ها وای زدا تر باپ هم تر ته منګي ها واجی وا زدا تر باپ هم تر ته منګي شاید انور واچ و ځانګي واچ و ځانګي زبردست یار ډیر خراز نیکسټ ویډیو ته کال کرنے کے لیے آپ کے اکاؤنٹ میں پریاپت بیلنس نہیں ہے کرپیا ترنت ریچارج کرائیں بس جانے من تم سے بات ہو جاتی ہے یہی کافی ہے بس یہ کافی ہے جانے من دا حال دے یار راضی نیکسٹ ویڈیو تھا عوام اور ہمارے اداروں کے درمیان دراریں پیدے کی کوشش کرنے پیدے فاصلہ پیدے کی فاصلہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں میرا بھی اردو کمزور ہے جیسے آپ کا اردو کمزور خبر چڑیا اردو کمزور تھا مطلب کمزور تھا خدا بڑا جان ہے یار دا زمگا ٹیلنٹڈ سے بری ہوئی سیاست دان دی زبردست راجو نیکسٹ ویڈیو تھا دے ویڈیو تے جسے کہ حیران حیران ماں کا تک نہ دے خبر ہی مدین تر دے دی جتا خلق ہم گوری نخپل ہوتا ہے لاسوں اوپر کا مڑا استاد سر پپٹو کی گوٹ کا ولی شم استاد سر کوٹے تا خاور کھے جا ولی شم او کہ یقین نہ راضی ما تا کانو کہ ما تا وے چرا ش خاور کھے جا دا حل دے یار زبردست یار راضی نیکسٹ ویڈیو تا آرام سلام علیکم ہاں وعلیکم ورتا خزر علی وکی ہاں او کنی را در کوی نو گرے بے زال انت سعودی کی تورا خزر کوما ہاں او تور تور نصیبه دی ها نو بیا به وچ دا واره دی په گرمای ته نی واره په گرمای باندې خراب کړی خلک دا سې کړی چې کومه ده نو دا دغه کای دا راټولې دی بول دی او روانو کینې چې مونږ را پیدا کو نو زمونږ واره نه شه نو مونږ به څه کوم او ری او د مسافر غوړې خیرې قبل کې او دوا قبل کې زما غوړې دې ټیم کې مې تجربه مې تور را غوړې خزر را وکړې د خیره څه چې در شمه غوړې دا مې ډېر غټ ارمان چې په خپل سر باندې سیرا وینم ها چې په دې ویډیو ګانو کې دا گاډه ر جان گاډه ایله مانو به خې ستې به مې وته ونی سي او د غریبې د خدای رنگ ورو کې نو څه به ویم به مار د موبایل چې جواب پر موبایل باندې خبر راولې کوي ښه نو زه پر غوړې دعا او قبلي او خیرې او قبلي یا زبردست غرق یار مونږه پښتانه او بیا غریبانان مړه بس غرقو کې به ورواچه مخ پر دسی مخ پر د واده غاړي وینم وای داسې دی یار
ځان لغه دغه خبر ځان له دغه تسلی ورکو وای دا نه دا ایمبولنس ده و دا ایمبولنس ده زبردست یار امید ده یار تاسو بډوګانی خوښ شو نو ګرځې ویډیو سره تاسو په خړه باندې لګو غندم راغلی نو پلیز دا چینل سبسکرایب ویډیو لایک او بیل بټن ورې د ټولو نه زیاته ضروری ده دا ضرور دباو کې